Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نن زموږ ټاپک دی comparison between light microscope and electron microscope. ستاسو په دې کتاب کې ورکړی دی چې د light microscope او د electron microscope comparison وکړي، موازنه وکړي. صحیح ده کنه؟ نو یعنی مطلب چې په دې یو کې زموږ سره کم سیزونه استعمالېږي، په کومه طریقه کار کوي، ریزولوشن او میګنیفیکیشن یې څومره دی، تصویر څنګه جوړوي، او په دې بل کې کم سیزونه استعمالېږي، په کومه طریقه کار کوي، ریزولوشن او میګنیفیکیشن یې څومره دی، تصویر څنګه جوړوي وغیرہ وغیرہ. نو د دې اوس موږ کمپیریزن کوو، موازنه کوو. ٹھیک ده؟ ریډیشن یعنی سورس اف الومینیشن. ریډیشن مطلب ریز، کم قسم ریز پکې استعمالېږي، یعنی مطلب کم قسم سورس اف الومینیشن پکې استعمالېږي، رڼا والا. صحیح ده کنه؟ یعنی مطلب کله چې تاسو تصویر اخلئ نو که خیال هم کړی وي تاسو کس ته وایئ کنه الکه دې طرف ته شه، دې طرف ته شه، دې طرف ته شه، نه لږ اخوا شه، لږ دې خوا شه، مخ داسې که. ولې؟ د رڼا ته تاسو ګورئ، یعنی مطلب د رڼا نه بغیر تصویر نه اخیستلی کېږي. ټیک ده؟ نو چې کله یو څیز باندې رڼا پرېوځي نو د هغې نه تصویر واخیستلی شي. خو دا رڼا چې کوم دی مطلب زموږ سره مختلف قسمونه دي. بعضې نیمځای کې یو قسم رڼا وي، په بعضې نیمځای کې بل قسم رڼا وي. نو سورس اف الومینیشن زموږ سره په لایټ مایکروسکوپ کې ساده لایټ دی، رڼا ده بس. ٹھیک ده کنه؟ او زموږ سره چې کوم الکترون مایکروسکوپ کې سورس اف الومینیشن دی نو هغه بیم اف الکترونز دی. الکترونز چې کوم دی نو تصویر اخلي. ٹھیک ده؟ بل زموږ سره چې کوم دی نو لینزز عدسې. ٹھیک ده؟ په لایټ مایکروسکوپ کې چې کوم لینزز استعمالېږي هغې ته اپټیکل لینزز وایي. اپټیک د رڼا سره تعلق ساتي. صحیح ده که؟ او په الکترون مایکروسکوپ کې چې کوم لینزز استعمالېږي، کوم عدسې استعمالېږي نو هغه میګنیټیک لینزز دي، مطلب مقناطیسي پرنسپلز باندې چې کوم دی نو کار کوي، په اصولو باندې کار کوي. صحیح ده؟ مطلب الکترونز اټریکشن او ریپلشن وغیرہ چې کوم دی په دې باندې کار کوي. میګنیفیکیشن د لایټ مایکروسکوپ یو څیز څومره غټولی شي او الکترون مایکروسکوپ یې څومره غټولی شي نو 10,000 times greater than naked eye. مونږ چې په خالي سترګه باندې یو څیز څومره غټولی شو که نه نو د هغې 10,000 ګونه سیوا چې کوم دی نو یو څیز لایټ مایکروسکوپ غټولی شي او الکترون مایکروسکوپ یې د دې هم نور سیوا غټولی شي، یعنی 100 times greater than light microscope. دا لایټ مایکروسکوپ خو 10,000 ګونه زموږ د سترګې په نسبت سیوا کولی شي که نه، او دا الکترون مایکروسکوپ یې بیا 100 ګونه د دې لایټ مایکروسکوپ نه نور هم غټولی شي. نو مطلب دا ډېر زیات سیوا دی. ریزولوشن یو څیز کلیر ښودل، د یو بل نه لرې لرې ښودل، صفا ښودل. نو 500 times of naked eye. 500 ګونه چې کوم دی نو زمونږ د سترګې په نسبت باندې د دې لایټ مایکروسکوپ پاور سیوا دی، یو څیز تا ته کلیر ښودلی شي. او 400 times of light microscope. الکترون مایکروسکوپ یې د دې لایټ مایکروسکوپ په نسبت باندې 400 ګونه نور هم کلیر ښودلی شي. نو یعنې مطلب دا ډېر زیات سیوا دی. امیجز په دې کې کوم قسم تصویر جوړېږي؟ دا تاسو ته 2 dimensional images درکوي لایټ مایکروسکوپ. او چې کوم زموږ سره الکترون مایکروسکوپ دی نو په الکترون مایکروسکوپ کې موږ ویلو چې 2 قسمونه دي، ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ او سکینینګ الکترون مایکروسکوپ. نو ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ 2 dimensional image ورکوي او چې کوم زموږ سره سیم دی نو هغه 3D image ورکوي، 3 dimensional. بل زموږ سره images به کلر وي که نه به وي کلر، کم قسم ایمیجز درکوي. نو چې کوم لایټ مایکروسکوپ دی نو په دې کې تاسو ته کلرډ ایمیجز هم میلاویدی شي او نان کلرډ ایمیجز هم میلاویدی شي، مطلب ساده هم درته میلاویدی شي او کلر والا درته هم میلاویدی شي. خو یاد ساتئ په الکترون مایکروسکوپ کې به اونلی بلیک اینډ وایټ، یعنی مطلب که په یو ځای کې څه نشته نو هغه به وایټ ښکاري او که په یو ځای کې څه شته نو هغه به بلیک ښکاري. ټیک ده؟ مطلب نور پکې داسې رنګونه منګونه پکې نه وي. سایز د لایټ مایکروسکوپ سایز چې کوم دی هغه ډېر زیات وړوکی دی، بس لایټ مایکروسکوپ زموږ سره دغه شانتې وي، وړوکی وي. ټیک ده؟ چې کوم الکترون مایکروسکوپ دی نو تاسو ته په دې تصویر کې ښکاري الکترون مایکروسکوپ بیګ وي، بیګ غټ وي، ډېر ځای نیسي او دروند وي، د یو ځای نه بل ځای ته وړلو راوړلو کې او مطلب په یو ځای کې کېښودلو کې چې کوم دی نو ډېر زیات مشکلات پېښېدی شي. ټیک ده؟ بل دی زموږ سره کاسټ، قیمت. نو دا زموږ سره چې کوم لایټ مایکروسکوپ دی نو دا لیس ایکسپینسیو وي، یعنی مطلب دومره ګران نه وي، چیپ وي، چیپ ارزان وي. ټیک ده؟ چې کوم زموږ سره الکترون مایکروسکوپ دی نو دا مور ایکسپینسیو وي، یعنی مطلب ایکسپینسیو وي، ګران وي، ګران. ټیک ده؟ انوایرمنټ چې کله ته په لایټ مایکروسکوپ استعمالوي نو د سمپل دپاره
کوم سیس چې ته سټډي کوې کنه د هغې دپاره بس نارمل انوایرمنټ بس پکار وي، نارمل ټمپریچر، نارمل هیومیډیټي، نارمل ایر وغیره کنه، مطلب څه دومره خاص مسله نه وي. نو بس نارملی ته یو مایکروسکوپ راواخله، لایټ مایکروسکوپ، او هغې باندې سټډي کوه، هیڅ مسله نه کوي. خو چې کوم الکترون مایکروسکوپ دی نو په دې کې یو چیمبر موجود وي، هغې ته ویکیوم چیمبر وایي، یعنی مطلب هلته به هوا موا بالکل نه وي موجود، په ویکیوم کې به چې کوم دی ځکه چې دا په الکترون په دې کې استعمالیږي. نو الکترون چې کله د ایر پارټیکلز له ورشي یا د واټر پارټیکلز له ورشي نو هلته کې په هغه ایمیج په کوالټۍ کې ډېر زیات فرق چې کوم دی نو راځي. نو په دې وجه باندې ته به هلته په ویکیوم کې دغه کوې چې بالکل هوا موا نه وي موجود. نو سمبل به ستا څنګه وي؟ ژوندی به وي، مړ به وي، څنګه به وي؟ نو یاد ساتئ چې دا په نارمل انوایرمنټ کې وي نو ته پرې ژوندی سمپل هم سټډي کولی شي، بیکټیریا وغیره چې کوم دی، او چې کوم دی نو مړ پرې هم سټډي کولی شي، دا څه خاص مسله نه ده. خو یاد ساتئ چې الکترون مایکروسکوپ چونکې په ویکیوم کې کار کوي، یو چیمبر پکې موجود وي، ویکیوم چیمبر ورته وي، نو دغې ته په دې کې هوا موا بالکل نه وي. نو هوا چې نه وي نو سا به زنده سر سیز څنګه اخلي؟ او بله خبره دا ده چې ډیهایډریټډ به وي، د دې نه به تا واټر مالیکولز هم مکمل ویستي وي. نو زندګي خو ټوله چې کوم دی نو اوبه وي، نو چې زمونږ چې کوم سیل دی نو هغې کې 70% نه واخله د 90% پورې واټر وي. نو چې تا یو څیز ډیهایډریټ کو، واټر دې ویستل، نو لیوینګ به څنګه پاتې شي؟ صحیح ده که نه؟ او بل ویکیوم چې هوا پکې نه وي نو څنګه؟ نو مطلب دا دی چې دا سمپل به ډیهایډریټډ وي، بالکل هوا موا به پکې نه وي، او بل ویکیوم کې به هم ته سټډي کوې. نو په دې وجه باندې دا زموږ سره سمپل څه وي؟ مړ وي، مړ. ژوندی څیز ته په الکترون مایکروسکوپ باندې نشي سټډي کولی. ټیک ده؟ بل دی زموږ سره سمپل پریپریشن. داسې نه ده چې ته به ډایرکټ یو څیز راواخلې او بس کیدی دی او هغه به سټډي کوې. په دې کې هم لږ ډېر په لایټ مایکروسکوپ کې هم چې کوم دی نو زموږ سره لږ ډېر کار پکې وي، او چې کوم الکترون مایکروسکوپ دی نو په الکترون مایکروسکوپ کې هم لږ ډېر کار پکې وي. ته به ورته سمپل پریپیر کوې، تیاری به ورته د هغې نه پس به بیا سټډي کوې. نو سمپل پریپریشن زموږ سره ایزي دی په لایټ مایکروسکوپ کې، صحیح ده؟ بس دومره خاص مشکلات پکې نشته. خو چې کوم زموږ سره الکترون مایکروسکوپ دی نو په دې کې سمپل پریپریشن یو کمپلیکس پروسس دی. په دې کې به چې کوم دی نو ته فکسیشن کې، ډیهایډریشن به کې وغیره وغیره کنه. بعضې نیم ټایم کې چې کوم دی نو مونږ ویلو مخکې چې سمپل کوټینګ به کې، د میټل کوټینګ به کې وغیره وغیره کنه. مطلب دې کې چې کوم دی نو سمپل پریپریشن ګران کار دی، او په دې کې چې کوم دی نو آسان کار دی. ټیک ده؟